او دا الله د دین د پاره راته غیرت خودلې نرتوب راته خودلې او دا الله د دین د پاره مونږ ډیر څه نوي کړو بس صرف کړم ګرځول دي دا الله د دین د پاره کپګټو وشتلې شی یو خوا بل خوا شړلې شی زمونږه الله تا دغه خپل عاجزي وسیله ده چې والده صاحب مو د دین د خدمت او د منډو د وجینا پټل کې هغه اطرافو کې سړی غونډې کې خفه یو وړکی ورور مو په کربوغې کې خفته یو وړا لور مې په شیخ محمدي کې خفه یو وړکی زوی عبدالرحیم مې په باڼه کې خفته او دا الله د دین د پاره د ګرځېدو په وجه مې والد صاحب زمونږه الله تا دغه خپل عاجزي وسیله ده چې والده صاحب مو د دین د خدمت او د منډو د وجینا پټل کې هغه اطرافو کې سړی غونډې کې خفه یو وړکی ورور مو په کربوغې کې خفته یوا وړا لور مې په شیخ محمدي کې خفه یو وړکی زوی عبدالرحیم مې په باڼه کې خفته او دا الله د دین د پاره د ګرځېدو په وجه مې والد صاحب په دې ځای کې کپر دې وطنې بولي او پر دې علاقه یې بولي دلته خفته او دا هر څه د دین د پاره د قربانیانې موږ ته دې پلار ښودلې لہذا د دین د پاره چې موږ د څومره منډې کړې دي چې تر خو نور نه نه کړې خو چې دا ځای په ځای مو د زړه ټوکړي ښخې دي او دردونه هم تیر کړې دي او دا الله د دین د پاره مو خواږه خواږه ملګري بایل دي دا الله د پاره مو بایل دي د شخصیت د پاره نه د یو تنظیم د پاره نه خالص د الله د پاره نو مونږ چې د دین د پاره څه کړی دي د پلار مونږ ته څه خودلی دي کم څه کوو د دې ټول ثواب زمونږ ایمان دی چې الله به په مونږ ته فایده راکړي دا ما خپل پلار ته بخښلی دی الله دې زه په کار راولي او اوس په خاموشۍ کې کښېنه ټول په اخلاص سره ځان ځان له دعا وکړي خپل مور پلار ته مو وکړي خو زما والد صاحب هم هېره وشي شکریہ.